د خیبر پختونخوا پخوانی صوبای وزیر شکیل خان وختونه کړی چې خیبر پختونخوا کې د بدنوانې پاړه جوړ شوی کمیټي ګډ نه بلکې بیډ ګورننس کمیټي ده د لپاره د زر تر زره جوډیشل کمیشن جوړ کړی شي. په خپل یو بیان کې دوی ویل چې عارف الوی د پی ټی بانی سره ملاقات کومه یقین دهانی کړې ده. بانی پی ټی آی د با په ملاقات کې دا ټوله خبره کوم. د زیاته کړه چې اتم ستمبر جلسې پورې خلی یم او دې وروسته به خپل موقف عوامو ته په ډاګه کومه.